سر صاحب راځو د مشاعرې طرف ته. غزل مطلارز ده چې خدایه بیا د ځمکې په سر جنګ مخصوصوم، خدایه بیا د ځمکې په سر جنګ مخصوصوم، ځان په خپلو وینو باندې رنګ مخصوصوم. خدایه بیا د ځمکې په سر جنګ مخصوصوم، ځان په خپلو وینو باندې رنګ مخصوصوم. او نن خو د لخلې نه بیا خپله نامه اورم، نن خو د لخلې نه بیا خپله نامه اورم، نن خو سر تر پایه ځان آهنګ مخصوصوم. او نن خو مې دا زړه په دې ګوګل کې نه ځایږي، نن خو مې دا زړه په دې ګوګل کې نه ځایږي، نن خو دا جهان خدایه ډېر تنګ مخصوصوم. او څه شي که ته هر څومره له مانه لرې وځې، څه شي که ته هر څومره له مانه لرې وځې، زه خو دې له ځان سره همسنګ مخصوصوم. او تا ته چې در وګورم نو ټول نشه نشه شم، تا ته چې در وګورم نو ټول نشه نشه شم، ښکلي تا هم لکه د بنګ مخصوصوم. او اخیري مقطع ده چې ستا د وصال خوند مې لا د خولې نه تلی نه دی، ستا د وصال خوند مې لا د خولې نه تلی نه دی، اوس هم خوشبویانې د لونګ مخصوصوم. خدایه بیا د ځمکې په سر جنګ مخصوصوم، ځان په خپلو وینو باندې رنګ مخصوصوم. خان افغان ته خواست دی چې موږ سره خپل کلام شریک کړي. یو دوه درې شعر دي، وایي اضطراب یم او ښه ډېر یمه بدحاله، اضطراب یم او ښه ډېر یمه بدحاله، ما د اور جامې اغوستې انډیواله، او د خپل عشق په زور د سره نړوم دی، ای زما او د جانان ترمنځ دیواله. او راځه ښکلیه ښه غر کمینه وکړو، راځه ښکلیه ښه غر کمینه وکړو، ګوره دور وي د حسن لنډمهاله. او جنګ ځپلی خان افغان دی پاتې شوی، بې هنره بې کتابه بې کماله. دوه شعره دي صرف. د ژوند په دشته کې تنها نه یمه، د ژوند په دشته کې تنها نه یمه، د وجود سوری مې په شا ولاړ دی، او د قاب د غره قیسې نیمګړی پاتې، د خاورو څلی په لالا ولاړ. مننه. یو زاړه شعرونه هم دي او دوه دریم دي که نه، چې په بندګۍ مې ښه بېسیاره احسانونه اوړي، په بندګۍ مې ښه بېسیاره احسانونه اوړي، زما تر سترګو څه رنګین امتحانونه اوړي. په بندګۍ مې ښه بېسیاره احسانونه اوړي، زما تر سترګو څه رنګین امتحانونه اوړي. او ته راته وګوره چې سترګو مې کوم سوال راوړی، ته راته وګوره چې سترګو مې کوم سوال راوړی، ته راته وګوره چې څنګه مې رنګونه اوړي. او زه له مودو راهسې داسې اړوم زندګي، زه له مودو راهسې داسې اړوم زندګي، نه ورځې شپې اوړي او یاره نه وختونه اوړي. زه له مودو راهسې داسې اړوم زندګي، نه ورځې شپې اوړي او یاره نه وختونه اوړي. هغه یوه لمحه مې یاره داسې نه ګڼله، هغه یوه لمحه مې یاره داسې نه ګڼله، چې هېرولو کې بیا څومره وختونه اوړي. چې مننه. په اوښ کلون شي بیا ګریوان ښکل کما، په ځان خفه شم او ځان ښکل کما، په اوښ کلون شي بیا ګریوان ښکل کما، په ځان خفه شم او ځان ښکل کما. ستا د تصویر نه بوسې ځکه اخلم، د زړه پر هر په دغه شان ښکل کما. ستا د تصویر نه بوسې ځکه اخلم، د زړه پر هر په دغه شان ښکل کما. چې ریبار کله ستا خبره راوړي، زه یې په سر سترګو قربان ښکل کما. خدای ژوندي بچي تې وتښتوم، خدای ژوندي بچي تې وتښتوم، که د مرۍ نه وې ځان ښکل کما. رضا اظهار په تصور کې کوم، رضا اظهار په تصور کې کوم، چې په ما ګران چې خپل ارمان ښکل کما. د خپلو شازله د خپلو خامو فیصلو به درته څه وایمه، د خپلو خامو فیصلو به درته څه وایمه، ورونه مې وبیلل د سرو زرو تمغه مې راوړه، د خپلو خامو فیصلو به درته څه وایمه، ورونه مې وبیلل د سرو زرو تمغه مې راوړه.
او ما د سندرې ذکر وکړ نو کافر یې کړم ما د سندرې ذکر وکړ نو کافر یې کړم خدای کو په سپو مې درنه مات کړي که چمبه مې راوړه غزل یې زوړ کوم ورځې شپې مې په دردونو کې تېرېږي ورځې شپې مې په دردونو کې تېرېږي یو ارمان د بل ارمان سره رجېږي او ته خو خلاصې تڼۍ ګرځې ښه بېغمه ته خو خلاصې تڼۍ ګرځې ښه بېغمه تا ته څه پته په ما چې څه تېرېږي او ای زما د رنځ طبیبه خواله راشه ای زما د رنځ طبیبه خواله راشه زما رنځ ستا په وصال باندې جوړېږي او غور وکړه فکر وکړه بیا به ژاړې غور وکړه فکر وکړه بیا به ژاړې دا لحظه لحظه د وخت نه ایسارېږي او زه خو هسې هم نیمګړی ژوندون ژاړم زه خو هسې هم نیمګړی ژوندون ژاړم مین شوی زړه هېڅکله نه صبرېږي وچې شونډې ګرېوان سیرې مې ښه ګوري وچې شونډې ګرېوان سیرې مې ښه ګوري بې ضمیره شان انسان یې نه ترسېږي ای سنګدله لږ احساس ځان کې پیدا کړه ای سنګدله لږ احساس ځان کې پیدا کړه چېرته ستا زړه به په چا نه میینېږي او ستا فراق کې لیونی لیونی ګرځي ستا فراق کې لیونی لیونی ګرځي دا مومن عربستان دی چې جوړېږي د لنډ بحر دی چې بدلوي څومره رنګونه مسلسل بدلوي څومره رنګونه مسلسل ماتوي په هنر زړونه مسلسل او بهانه د مینې ګورم هغه ځای بهانه د مینې ګورم هغه ځای چېرته کېږي چې جنګونه مسلسل او چې راغلي دي حالات سړي خواره چې راغلي دي حالات سړي خواره رانوړي د سر سرونه مسلسل زما په شانته یو زوړ غزل دی پوره نشو زما د زړه ارمان هغسې دی پوره نشو زما د زړه ارمان هغسې دی ولاړ چې د انکار په برید جانان هغسې دی پوره نشو زما د زړه ارمان هغسې دی ولاړ چې د انکار په برید جانان هغسې دی او شعر دی چې نه ورځ مو په قلار وي نه د شپې ارام په برخه نه ورځ مو په قلار وي نه د شپې ارام په برخه قدم په قدم ویره ده دوران هغسې دی پرونی د همزولو نه تپوس کوو چې څنګه دی هیر شوی ترې نه یم که نه حیران هغسې دی پرون یې د همزولو نه تپوس کوو چې څنګه دی هیر شوی ترې نه یم که نه حیران هغسې دی ولاړ چې د انکار په برید جانان هغسې دی ډېره ډېره مننه